Já disse ainda. Olha que eu vou abrir o Rigi. Olha, vai querer o Bascarini. Amanga, masyarano, kasyarano, tasa pa Pakistan ki desi wauri di dri di kani di. Pakistan ki khatam al kuni ki Pakistan ki wau dui ni. Nas Pakistan na de. Na na khada chum mara ka so Pakistan ba de bi Saudi ya do. Na chatri bari mal la kai. Khatrali, wauru pa khlas hai. منګه مشارانو کشارانو په پاکستان کې د سی ووري مزه کوي کنه چې زو کنه سعودي تراشم کنه الته کې شيږي ووري ها نظر ته هغه ځله خپګان راشم د پاکستان ته نظر دا ووري خور خور وینه نو ما سعودي ته بیاړ نه کیږي ها نو کنه ځان دا کنه دلته خو دا ټیم ما سی پاسپورټ غواړي نو ها دا ووري ته مو سم دا غوډونه دي غوډونه ووري نه دي خو غوډونه دي ها اتاسو امنګ دی راکې ته وره کنه دې شیشنه شنه باغونه او پتاسو دې درام نه په سعودي کې څنګه دا واره ستا خو خی کنه دا ما خو دا واره په پوسل دی راخه خی زګه دا باغونه تک شنه شنه شي شنه شي که ختمې کی نه نه دا خو د دې سره حرکت شروع کوي کنه ها او دې غریبانو دا کوټه چې بدی کې خرابې امنګ جو بخت دې ودا د انټری کول نه ورکی ته سعودیانو په شان دی ایو ټو بیا نه موټر دی ودا نه ته ورکی ها تاسو وره کنه تاسو امنګ دی واره تا دا هو وری نه وګورې نه دی پاکستان س صدر خټول ډک شه دې هم ډکته وګورځه زی به خیر ده دا فکر ازي یخ نه ډیر سی و درما دي ګرځي ته تاسو هم ډیر نه کیږي ځکه چې ووري وری کنه بس دې پاتې دی او دې مړه